حمدا ومصليا وبعد، بسم الله الرحمن الرحيم. دا مدينه منوره کې د بني قريظه علاقه ده. بني قريظه نبي عليه الصلاه والسلام سره معاهده کړې وه چې دوی به د هغوی دشمنانو سره همکاري او کومک نه کوي او یو بل باندې به تعارض سره نه کوي. نو دوی دلته میشت و، دا بني قريظه، بني نذیر، بني قريظه، دا یهود دلته میشت و. نو دا علاقه د بني قريظه ده، هغه علاقې ته راغلي و چې دوی دلته اوسېده. نو کله چې کفارو اشر وکړ نبی علیه الصلاة والسلام او صحابه کرامو مقابل کې چې دوی ختم کی او د دنیا د مخ نه دوی دا اراده و چې لرې کړي، الله جل شانه نبی علیه الصلاة والسلام او ملګری محفوظ وساتل او کفار ذلیل شو. په دغه کې بني قريظه و ته هغوی دعوت ورک. دوی چې ولیده چې دومره ډیر کفار سره یوځای شوي، دومره قبایل سره یوځای شوي دي، نو دوی هم دې ته مایله شو چې عهد مات کړي. نو عهد مات که او د مکې د قریشو سره ملګری شو، یوځای شو. نو کله چې غزوه احزاب ختم شو، په دې غزوه احزاب کې د دې د قبیلې نه حضرت سعد بن معاذ رضی الله عنه دام د دې بني قريظه نه و چې نبی علیه الصلاة والسلام ته په بدر کې هم دا مشوره ورکړې وه چې د تا سره اوږه په اوږه روان یا د الله رسوله، مونږ تا سره بیعت کړې ده چې څنګه حکم ته کې مونږ به اطاعت کوو. نبی علیه الصلاة والسلام د ده په مشوره ډیر خوشحاله شو، ځکه انصار په دې وخت کې زیات و دلته او د دوی علاقه نږدې وه. نبی علیه الصلاة والسلام هجرت کړی و. نو په دغه جنگ کې حضرت معاذ رضی الله عنه زخمی شو. حضرت سعد بن معاذ رضی الله عنه دا زخمی شو. نو دا دعا یې وکړه چې الله که دا جنگ پاتې وي، د قریاشو جنگ پاتې وي، نو ماته صحت راکړي تر څو مې مه وفات کړې، مه مې شهید کړې چې دا جنگ نه ختم شوی. کله جنگ ختم شو بیا مې شهید کړي. د حضرت سعد بن معاذ رضی الله عنه د زخم وینه ودرېده. بیا دا بني قريظه باره کې نبی علیه الصلاة والسلام چې د جنگ اسباب کېښود، نو جبرئیل السلام راغ، زغر اچولې ده چې تاسو خو زغر اچولې لرې کړې ده او مونږ زغر اچولې، بني قريظه باندې جنگ وکړي. نبی علیه الصلاة والسلام دوی محاصره کړه. نو په دغه ځای کې بني قريظه میشت و، دا محاصره شو. نو بیا محاصرې وخت کې دوی حکم غوښته، نو حضرت لبابا رضی الله تعالی عنه ورولېږل شو. نو هغه د خبرو وخت کې داسې لاس ترېنه کش شو چې تاسې به حلال کړي. وروسته پوه شو چې مانه غدر شوی ده، لاړه مسجد نبوي کې د یو ستنې پورې ځان وتاړه. هغه واقعه خو اوږده ده. بیا د توبې آیتونه راغلي دي، نبی علیه الصلاة والسلام بیا خلاص کړې ده. حضرت سعد بن معاذ رضی الله عنه ورته راولېږل شو د حکم په شکل. دویم ومانه چې دا خو زمونږ د قوم او د ولس سړی ده. نو هغه دا فیصله وکړه چې جنګیالي دې ختم شي او د دوی زنانه او ماشومان دې غلامان شي او مال دې غنیمت شي. نو دا فیصله یې وکړه. نو همدغه علاقه کې دې دیوال نخوا د دوی نصرونه غوڅ شو، مالونه یې غنیمت شو او ښځې او ماشومان یې غلامان شو. نو دا علاقه ترېنه صفا شو. نو بیا یې دعا وکړه چې الله که جنگ ختمی نو ماته شهادت نصیب کړي. د دې جنگ ختمېدو نه وروسته بیا د ده وینه روانه شوه او دا شهید شو. حضرت معاذ رضی الله عنه جنازې ته تقریبا ډېرې ملایکې راغلي. د ابن عمر رضی الله عنه حدیث ته صحابه کرام وویل چې دا الله رسوله د ده جنازه ډېره سپکه وه. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل د حضرت سعد بن معاذ رضی الله عنه جنازې ته 70,000 ملایکې راغلې وي او داسې ملایکې پکې وې چې هغه دنیا ته نوې راښکته شوې. همدارنګه عرش ولړزېده، د اسمان دروازې خلاصې شوې، الله پاک ده ته اوچته مرتبه ورکړې وه.
حضرت معاذ رضی اللہ عنہ ته الله پاک اوچته مرتبه ورکړی وه. نبی سلام ورته ویلې د دوی قوم ته چې تاسو دوی ته ودرېږئ، معاذ رضی اللہ عنہ ته ودرېږئ، د ده د احترام او دغه دپاره ودرېږئ. د ده فضایل خو ډېر دي، خو اصلي د خپل قوم هر څه یې پرېښوده. ده ویلې چې الله ستا د دین دپاره موږ اولس او قوم هر څه پرېښوده، یاله موږ ته کامیابي او فتح نصیب کړي. نو ده د الله د دین دپاره، د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د ملګرتیا دپاره هر څه یې پرېښي وو، او قوم طرف ته ذره میلان ونه که د خپل قوم حکم چې مقرر شو فیصله یې دا وکړه چې د دوی سرونه دې غوڅ شي. ډېره ښه فیصله یې کړې وه. نو هغه دلته د دوی نه سرونه مغوڅ شو، او دا علاقه د بني قریظه ده. دا یهود چې دي دا همیشه غدر او دوکه کوي. د اسلام ډېر اشد دښمنان دي، ډېر سخت دښمنان دي. دوی د وخت خلک دي. نو قرآن کریم کې مغضوب او دوالین ورته ویل شوي دي، یهود او نسوارات. الله غضب په کړی ده، او دا ګمراهان خلک دي. دوی د دین سرسخته دښمنان دي. افغانستان باندې چې دوی حمله وکړه، د دوی زخته ډېر خلک ملګري شو. دوی ویلې چې امریکا افغانستان سره د دې قوت نه ټیکنالوژي ډېره اوچته ټیکنالوژي ده، نو دوی به خامخا کامیابي. نو د کمزوري ایمان والا منافقین خو یې د هغې نه ملګري، او د کمزوري ایمان والا یې ملګري شو. ډېر ملکونه یې ملګري شو. امارت اسلامي مجاهدینو مقابله شروع کړه، مخلصو مجاهدینو. د حضرت سعد بن معاذ رضی الله عنه غوندې چې نه د قوم پروا کوله، نه د ولس کوله، نه د مال کوله، خالص د الله د دین د اسلامي نظام پروا یې لرله. دا اراده یې وه چې اسلامي نظام حاکم شي، الله حاکم شي، او الحمدلله افغانستان کې اسلامي نظام حاکم شو. د دوی خو ارادې دا وې چې ټول مجاهدین به ختم شي، ځکه دوی دا دعوه کوي چې موږ په ټوله دنیا باندې حاکم یو، د بین الملل قوانین حاکم دي په ټوله دنیا باندې. زه په 2010 کال کې د لغمان ولایت والی او مسؤول وم د امارت اسلامي د خوانه. نو زه په لغمان کې د خارجیانو د خوانه اسیر شوم، گیر شوم. نو دوی خو ډېر تحقیقونه بیا رانه کول. یو تحقیق یې دا و چې دا تاسو دلته کارونه څنګه کوئ مالی لحاظ سره. نو ما ورته ویل دا ټول د الله جل شانهو مدد ده چې مجاهدین کم خدمت کوي، کم کار کوي. خو بیا دې خبرو منځ کې ده داسې ویلې چې ته به مانه څنګه حج وکړي، په ټوله دنیا کې نه شي ګرځېدی، حج به څنګه رانه وکړي، ځکه ستا بایومیټریک وشوه، په ټوله دنیا کې ته نه شي ګرځېدی. نو دوی به داسې د فرعونیت خبرې کولې، د غرور او تکبر. الحمدلله د مجاهدینو په لاس باندې د دوی غرور مات شو، تکبر یې مات شو، الله ذلیله کړه. مجاهدینو ته الله پاک عزت ورکړه. الله دې دا نظام، اسلامي نظام قائم دائم مستحکم ولري. نو دا ډېر ظالم خلک دي. الحمدلله هغه وخت کې په دغه خبره لږ ودردېدم چې دې ظالم داسې د تکبر خبره وکړه. نو الحمدلله تیر کال مکه معظمه کې دا د 1500 حجاجو مسؤلیت ما په غاړه و. سږ کال دلته په مدینه منوره کې د باسي مسؤلیت ته اوس هغه دی تاسو سره زه په دا ماکین مقدسه باندې ګرځېږم. دا د الله پاک فضل ده الحمدلله، کنه موږ ډېر کمزوري یو، د الله پاک رحم ده. نو دوی به ډېر د غرور او تکبر خبرې کولې. نو یهودیان او نسوارا د اسلام د اسلامي نظام سرسخته دښمنان دي. نو دغه د بني قریظه علاقه ده، او دلته د دوی نصرونه غوڅ شوي. صحابه کرامو د دوی جنګیالي نصرونه غوڅ کړي، او نورې غلامان وینځي کړي، او مالونه د دوی غنیمت کړي.